که غمی وکم غمی وکم غمی وکم والله که غمی وکم غمی وکم غمی وکم شیخه که می نصیب شي توره شپه سوړ حوالات او ته والله که سپندیاره تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وخندل ته وخنده خندا دې زورور کړه تا زلفې د ما باندې خورې کا دا لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم دا ویم سپر یو درې نظمونه په خپله خوښوم واړه ما هره نغمه واورېده زه هر یو ساس ته ګډ شوم ما هره نغمه واورېده زه هر یو ساس ته ګډ شوم نن د مینې په مستۍ کې د اذان آواز ته ګډ شوم ما هره نغمه واورېده زه هر یو ساس ته ګډ شوم نن د مینې په مستۍ کې د اذان آواز ته ګډ شوم ما تګې سترګې دروړې تاسې راپړلې مخمورې ما تګې سترګې دروړې تاسې راپړلې مخمورې تت عین شوم تماشه شوم دغه راز او نیاز ته ګډ شوم یو درې شعرونه نور ویم چې رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځلو شوه رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځلو شوه ناظم صاحب دغه د کار وجو د کار خبره دوه ځلو شوه رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځلو شوه دغه د کار وجو د کار خبره دوه ځلو شوه نیکنام صاحب تشیر علیکم چې په سپینه ږیره یې د اوښکو دوه ډنډونه جوړ شو په سپینه ږیره یې د اوښکو دوه ډنډونه جوړ شو دغه سړي ته نن د یار خبره دوه ځلو شوه او سترجي زمانه مخکې د مایار خبره چیرته کېده زمانه مخکې د مایار خبره چیرته کېده زمانه وروسته د مایار خبره دوه ځلو شوه یو درې شعرونه وایم چې منه صادق زمانه مخکې د مایار خبره چیرته کېده زمانه وروسته د مایار خبره دوه ځلو شوه کمزورې دې پیدا کړم په ګناه دې زورور کړم کمزورې دې پیدا کړم په ګناه دې زورور کړم خالقه در نظار شم په رښتیا دې زورور کړم تا وکتل اسپندیاره تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وخندل ته وخنده خندا دې زورور کړم تا څه ووې ته بیا ووې دا زړه مې څه ډاډه شو ښه ودې وي قربان دې شم وینا دې زورور کړم د غزل یو څو شعرونه وایم چې کافرې مینې د اقرار دپاره ډېره ښه وه کافرې مینې د اقرار دپاره ډېره ښه وه د جمعې شپه وه د دیدار دپاره ډېره ښه وه کافرې مینې د اقرار دپاره ډېره ښه وه د جمعې شپه وه د دیدار دپاره ډېره ښه وه ما به مې زړه ته بانه وکړه ما وې بیا به راشي ما به مې زړه ته بانه وکړه ما وې بیا به راشي دغه بانه د انتظار دپاره ډېره ښه وه او سر شعر ته متوجه راګرځوم چې هغه نغمه به انتخاب و د وختي رسنو هغه نغمه به انتخاب و د وختي رسنو کومه نغمه چې د سرکار دپاره ډېره ښه وه من هغه نغمه به انتخاب و د وختي رسنو کومه نغمه چې د سرکار دپاره ډېره ښه وه او درمانه تا قیمتي سودا راوړې وه جونه خرڅېده تا قیمتي سودا راوړې وه جونه خرڅېده بیه ارزانه د بازار دپاره ډېره ښه وه دانشه وخت ورله په خوله خپسه کېنوله دانشه وخت ورله په خوله خپسه کېنوله ګنې سندره د ستار دپاره ډېره ښه وه په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلې په حرامو کې زکات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات سر تاسو شعر ډالۍ شي په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي دغه خواږه درانه خویونه ستا عادات او ته والله که غمې وکم والله که غمې وکم شیخه که مې نصیب شي توره شپه سوړ حوالات او ته والله که غمې وکم والله
والله که غم وکم که می نصیب شي توره شپه سوړ حوالات او ته زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویذونه مناجات او ته ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم ښه په تبه مې سره زر له خاورو زار کړل ښه په تبه مې سره زر له خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټې ته ناست یم او سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم او یار مننه یار د زول پولونه رو په رو راسپړي یار د زول پولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او دا لمدې زول په دما باندې خورې کا دا لمدې زول په دما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم دا لمدې زول په دما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دی روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم سپین دانش ته مې تور داغ په دندي کې خو دا شعر د دې مشاعرې منتظمینو ته ډالۍ سپین دانش ته مې تور داغ په تندي پوهېږي زه هم پرې پوهېږم زه سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کې خو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم یو نظم یم تاسو به خامخا پوهېږئ سر زه چې کله ویس وی خبر دغه یم دا مزایه نظم یم بیا به سنجیده یم صحیح ده که